نه په دولت نه په شهرت نه ژوندانه مړیږي، نه په دولت نه په شهرت نه ژوندانه مړیږي. او زه خو حیران یم چې دا خلک به په څه مړیږي. او هغه پرون چې په یو بل پسې بد رد ویل هغو خو بیا نن په دیدن د یو بل نه مړیږي. هغه پرون چې په یو بل پسې بد رد ویل هغو خو بیا نن په دیدن د یو بل نه مړیږي. او چې په صحت کې د موسم په شانتې رنګ بدلوي د داسې خلکو نه مې خدای ګو چې دا زړه مړیږي. او په خوی خصلت وږي به ټول عمر له وږي ګرځي، په خوی خصلت چې وي ماړه هغه ماړه مړیږي. او تر غم د دې وبا چا سره شته او که نه چې په کوم زیار د پښتنو نه پښتانه مړیږي. ډېرو به ښایسته ډېرو بدرنګ کوو، ډېرو به ښایسته ډېرو بدرنګ کوو. ژوندو چا به څنګه او چا به څنګه کوو. تاسو د کرسو دپاره نښتې وئ او مونږ د وړو دپاره جنګ کوو. مننه چې تاسو د کرسو دپاره نښتې وئ مونږ د وړو دپاره جنګ کوو. زار شم د بابا فخر افغان نه مې په پښتنو خو به یې ننګ کوو. مننه چې زار شم د بابا فخر افغان نه مې په پښتنو خو به یې ننګ کوو. دغه څو شعرونه نور چې څوک په شهرت څوک په شهوت څوک په روپو پسې دي، څوک په شهرت څوک په شهوت څوک په روپو پسې دي، او څوک د بنګلو موټرو زیار له په کرسو پسې دي. او ډېرو بې ننګو جنازه د پښتو ویستله او بلا بې ننګه د پښتو په قتلېدو پسې دي. او زه خو حیران د پښتنو د ړوند ضمیر کړم چې څوک په لوټو پسې دي او څوک په لوپټو پسې دي. او مونږ چې د چا نه د سنګرو د ساتو تمه کړه هغه ځوانان مې ټول د آیسو نشو پسې دي. او ته چې د چا په سر د چا نه ګیلمن وې مدام او تر هغه خلک ګوره په هغو پسې دي. او دغه د ماشومان د سکول د ماشومانو ته یو نظم ډالۍ کوم چې نن اخري ورځ ده د سکول نه فارغېږم، نن اخري ورځ ده د سکول نه فارغېږم. او زم په جړاګانو د یارانو نه بیلېږم. او سکول نه چې فارغ شم نوکرۍ پسې به ګرځم، او هر قسمه دیاړۍ او مزدورۍ پسې به ګرځم. او غم به مې په سر شي په روپۍ پسې به ګرځم. او ښه بده به نه کوم خو برتۍ پسې به ګرځم. دې کال نیم کې به واورئ چې د کلي به ورکېږم. او زم په جړاګانو د یارانو نه بیلېږم. او پلار مې راته وایي بچې تا ته زمونږ تمه ده، او مور دې خو رنځوره په والله چې ستا د غمه ده. او ته که په څه کار شوې نو بیا بې علاجه سمه ده. او توره یې پسې ښه ده د دې برګې تنخوا کمه ده. مننه چې پلار مې راته وایي بچې تا ته زمونږ تمه ده، او مور دې خو رنځوره په والله چې ستا د غمه ده. او ته که په څه کار شوې نو بیا بې علاجه سمه ده. او توره یې پسې ښه ده د دې برګې تنخوا کمه ده. نو بس ته نن نه پس په دې غمونو له لویېږم. او زم په جړاګانو د یارانو نه بیلېږم. او مخکې نوکري ده د واده ټپې به رستو وي. مور مې راته وایي بچې دا کیسې به رستو وي. او دا تراخه چې ګوټ کې نو خوږې پستې به رستو وي. او اوس که دې ځان وکړ او د دې مزې به رستو وي. وام ګرانه ده بېبې چې دې واده ته زه رسېږم. او زم په جړاګانو د یارانو نه بیلېږم. او د نن وخت نوکري به درله ژوند کې د خطرې سره، وای به چېرته مړ نشم د بم او د ماکې سره. او حالات چې د ملک وران وي د بارت او امریکې سره، نو ټول سرویس په تیر کې د دې غم او وسوسې سره چې خدای خبر د چا د لاس او کوم ځای به قتلېږم. او زم په جړاګانو د یارانو نه بیلېږم. او کله د دې ټولو ستړو ستونزو نه چې تیر شمه هله به سړی شم په دوه کسو کې به شمېر شم. او اوس که د سپلمۍ یم وروستو ګل به د نمیر شمه. بس خو چې د چا د زورو زلفو دام کې ګیر شمه، نو ستا په شان اوتره بیا به زه خو شاعر کېږم. او زم په جړاګانو د یارانو نه بیلېږم. او دغه څو شعرونه نور چې نه په ګرمۍ نه په ساړه مزه، نه په ګرمۍ نه په ساړه مزه، غم ته دې ټینګ لکه د غره مزه. دا خو حالاتو داسې کړی یم او څنګه چې مې وینې داسې نه مزه.
دا خو حالاتو داسې کړی یما څنګه چې مې وینې داسې نو مزه او ښه ده چې مړ کړم ستا غم بې نیټې هسې هم تنګ په ژوندانو مزه او چې نصیبونه کومه شپه ویشل شو نو په هغه شپه باندې اوده مزه چې نصیبونه کومه شپه ویشل شو په هغه شپه باندې اوده مزه په نورو خلکو درونه او سپک پرېږدوه وامه چې ستا نظر کې څه مزه ټولو له یو شانته کېدلی نه شوم چاله به بد چاله به ښو مزه او د جنون دشت کې چې ګلونه کېدل هغه مالیار د مینې زو مزه او تره نور خلک ذهني بیماران صرف بیمار پکې د زړه مزه